اسلام د بغیرتی سبق چرته نه ورکي، د معافی ورکي. معافی غیرت ده، ښه اخلاق دا غیرت ده، حسن سلوک ته چا سره کول دا غیرت ده، د مشر عزت کول دا غیرت ده، کشرمانی نرمی کول او شفقت کول دا غیرت ده، دا بغیرتی نه ده. کمزوری ته سلام کول او ضرور ته سلام کول دا غیرت ده، دا بغیرتی نه ده. بغیرتی دارا چې ته د اسلام په مقابله کې یهود منی او عیسایان منی او ګنا منی او د ګنا تابع شي، دې ته بغیرتی وایي. لکه خپل کتاب راوالی، بازاری حسن راوالی، چې بازاری حسن دا شکر دی چې بازاری حسن چې کوم دی نو ریټایر کرنل لیکلی دی، که مولا لیکلی وای جو بس بیا به غټه لانجه وی. ریټایر کرنل لیکلی دی، د دې وجه پورې چا جواب ونه کړو. هغه دا پیشکش کړی دی چې سپریم کورٹ تم زما راځي، مخامخ دې سورې کې زما سره دلایل دي، ثبوتونه دي، پاکستان پاول سر کې لیکل دي. پاکی دا خپل پاکستان غیرتیان وای نه، پاکی چیپان وای نه، پاکی بریگیڈیران وای نه، پاکی سیاستدانان وای نه، دا موجوده پکې ټول دي، دې ته بغیرت وایي. دا د بغیرتو گروپ دی، او هغه کتاب د بغیرتو نومونه لیکل دي. دا هغو غټو ایوب خان نه شروع کړي ده، ولاندې راغلی دی. پردي خور مور عزت لوټه وهي، دې ته بغیرت وایي. شراب څکي، دې ته بغیرت وایي. مون نه کوي، دې ته بغیرت وایي. په معاشره کې ظلم کوي، دې ته بغیرت وایي. نن کوم قانون څه دی؟ د غریب په مرۍ باندې لاس ږدي، زورور نه نیسي. هغه پښتو شاعر وایي کنه، داسې قانون نه به څنګه بغاوت نه کوم چې لاس ته غریب په مرۍ ږدي او زورور نه نیسي. دې ته بغیرتي وایي. مسلمان د بغیرتۍ نوم نه دی. د دې وجه نه اسلام یو مؤثر مذهب دی، مؤثر دے تاثیر کئی. قرآن یو مؤثر کتاب دے، دے تاثیر کئی. نن هیڅ شی نشته، هر څه ختم. دا هغې وجه دا ده چې مسلمان ویونکی هم دسې دی زما په شان تي، او اورېدونکی هم دسې دی ستاسو په شان تي. ویونکی هم داسې دی او اورېدونکی هم داسې دی، لیکونکی هم داسې دی. لیکلو کتاب یې لیکلی دی، هغه هم هغه شان تي لوښی دی، هم مؤثره نه دی. لیکن نور اسلام و قرآن مؤثر کتاب و مؤثر مذہب دے.